درندون کو سلام ماخام مو په خیر نن چهارشنبه د 1399 مریز کال د زمری د میاشتې اتمه چې 2014 میلادي کال د جولای له 13 نیټې سره سمون خوري په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د رایو د ابطال د تګلارې تایید د افغانستان د بیخ بنسټیزو برخو د لاسوتو په اړه اندېښنې د روان کال په څلورو لومړیو میاشتو کې د جرمونو زیاتوالی او د ملکي وګړو په وژل کېدو د اسرائیلو تورنېدل. زه ذبیح الله سادات یم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رایو د ابطال تګلاره تایید کړه. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون وایي چې له ډیرو څیړنو وروسته دې پایلې ته ورسیدل چې د رایو د ابطال د تګلارې هغه طرحه چې د ملګرو ملتونو سازمان لخوا دغه کمیسیون ته استول شوې تایید کړي. دا کاري تګلاره 13 مادې لري چې 5 مادې د رایو د باطلولو په اړه او 8 نورې مادې د رایو د صندوقونو د باطلولو په اړه دي. د رایو د ابطال تګلاره د ملګرو ملتونو سازمان لخوا وړاندې شوې وه او نن د ملګرو ملتونو سازمان د استازو په حضور کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا وروستۍ شوه. دواړو ټاکنیزو ډلو د رایو د باطلېدو لپاره د تګلارې د جوړېدو په برخه کې پرمختګ نه دی کړی. عبدالله عبدالله د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې د سیاسي هوکړې په برخه کې هم د دوی خبرې اترې بې پایلې دي او د رایو د باطلېدو په برخه کې د ملګرو ملتونو طرحه نشي کولی چې پاکې رایې له ناپاکو رایو بېلې کړي. اخوا د اشرف غني احمدزي انتخاباتي ډله وایي چې د یادې طرحې د وروستو کېدو لپاره ټول شرطونه پوره شوي او د کار د ځنډېدو لپاره دلیل شتون نه لري. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ویناو پر بنسټ د پنجشنبې په ورځ به د رایو د څیړنې بهیر بیا ځلې پیل شي. د عبدالله عبدالله ټاکنیزه ډله ټینګار کوي چې د رایو د څیړنې له بیا پیل سره باید سیاله ټاکنیزه ډله او ملګري ملتونه اوسني وضعیت ته د پای لارې پیدا کولو او د رایو د ابطال تګلارې د دغې ټاکنیزې ډلې د وړاندیزونو او نړیوال معیارونو په منلو سره وروستۍ کړي. لایحه ابطال یا را هنوز هم با مشکلات جدی مواجه است. چیزی که سازمان ملل نهایی کرده او نمیتونه تقلب بکشه بیرون و ما ملاحظات جدی را مطرح کردیم، در حال رایزنی هستیم. توافقنامه سیاسی هم اما سر جای خودش باقی است و هیچ گونه پیشرفت در عرصه ما نداشتیم. د اشرف غنی احمدزی ټاکنیز ډله د کمیسیون د کاري بهیر د ځنډولو تور نه مني او د رایې د ابطال د تګلارې د وروستي کولو لپاره له چمتووالي خبر ورکوي. تمامی مسائلی که برای پیشبرد پروسه تفتیش لازم بود همه و همه زمینه ها فراهم و آماده شده است، دیگه دلیلی برای تاخیر وجود ندارد. نقطه نظراتی که هر دو تیم داشت در قسمت ابطال و تفتیش آرا، این نقطه نظرات را به ملل متحد سپرد و ملل متحد هم بر بنیاد دریافت دیدگاه های هر دو طرف طرح را آماده کرده که طرح در بردارنده نظرات هر دو جانب هست. تر اوسه ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې له 2000 کم صندوقونه د نړیوالو او کورنیو څارونکو دواړو ټاکنیزو ډلو استازو په حضور کې څیړل شوي. د رایې د ابطال د تګلارې پر سر د دواړو ټاکنیزو ډلو ترمنځ د اختلافونو سره سره کارپوهان په ټاکلي وخت کې د سل په سلو کې رایو څیړنه ناممکنه بولي او د ملګرو ملتونو سازمان څخه غواړي چې یو ځل بیا اجازه ورنه کړي چې افغانستان له کړکېچ سره مخامخ شي. د امریکای د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری په هغه مقاله کې چې ټولو نیوز ته استولې لیکلي چې د کاندیدانو ترمنځ هوکړه له اساسي قانون نه سرغړونه نه ده او ولسمشر ته د دولت په څیر احترام کوي. ښاغلي کیری په دې مقاله کې لیکلي چې د دغه سند پر بنسټ به پارلماني نظام رامنځته نه شي او یوازې به یوه نوې چوکۍ د اجرایوي رئیس لپاره جوړه شي. د دغې مقالې په دوام کې راغلي چې په دغه هوکړه لیک کې دا لاره هواره شوې چې دواړه کاندیدان د سیاسي سیالۍ پر ځای د خلکو د حکومت د رامنځته کېدو په لور حرکت وکړي او په خپل منځ کې یو پراخ بنسټه حکومت جوړ کړي. د کورنیو چارو وزارت وایي د ټاکنو د بهیر د امنیتي ځواکونو د انرژۍ لویه برخه نیولې ده او د دې بهیر دوام د روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې د جنایي جرمونو د زیاتېدو لامل شوی دی. اخوا یو شمیر څارونکي بنسټونه وایي ټاکنیز مهالویش تل تر پښو لاندې شوی او دا کار د ټاکنو اعتبار ته سخت زیان رسوي.
د ټاکنو د بهیرو ګیدو له پوځیانو تر ملکی وګړو او له سوداګرو تر عادي وګړو ټول اندېښمن کړي. روان کال داسې کال دی چې د ټاکنیزو ستونزو رامنځته کېدو جنایتکارو او وژونکو ډلو ته فرصت ورکړی څو لا زیات جنایتونه ترسره کړي. ما از آغاز پروسه انتخابات تا ختم بشه تا ختم دوره انتخابات در کل تمام نیروهای امنیتی افغانستان به خصوص پلیس در حالت احضارات بود و در حال حاضر هم بیشترین پلیس ما در گونه های مختلف در جاهای مختلف برای تامین امنیت اوراق رایدهی، صندوق های رایدهی و همچنان یک کمیسیون مشخص هم در وزارت امور داخله ایجاد شده برای رسیدگی و تسهیلات برای نمی روند اخیری که روی دست است در کمیسیون انتخابات. لحاظا ای در جای شک وجود نداره که در این روند پلیس هم مصروف است، لحاظا میتونه که تاثیر خود داشته باشه. هرگاهی و یک نتیجه نهایی ما برسیم برای پلیس فرصت میسر میشه که بیشتر به قضایای جرمی بپردازه. لحاظا به این جای شک نیست که ما بیشتر مصروف هستیم در روند انتخابات. د ټاکنو څارون کې بنسټونه په دې باور دي که په ځینونو د ټاکنو مهال ویش جوړ شي او پر هغې عمل ونه شي نو ټاکنې به له دې زیاتې اوږدې شي او دا کار کولی شي د خلکو اعتبار ته زیان ورسوي. اگر این پروسه به می ترتیب پیش بره که هر بار متوقف شوه و اعلان شوه که توافق وجود نداره، در اون صورت یقینا این پروسه وقت زیاد را می گیره. نگرانی نه تنها از این است که تایملاین طولانی میشه، نگرانی از این هم است که اگر این روند بار بار توقف کنه، بار بار با چالش مواجه شوه و در نهایت بی اعتبار شوه، نتیجه که از این میبرایه شاید قابل قبول بر یکی از طرف ها نباشه و این دوباره ما را در جای قرار بده که از جو آغاز کرده بودیم، یعنی دوباره ما با یک بنبست سیاسی مواجه میشیم که در اون حالت بسیار دشوار خواهد بود که ما دوباره این مشکل حل کنیم. ټاکل شوی و چې په راتلونکو دریو اونیو کې د سل په سلو کې رایو بیا څېړنه پای ته رسېدلې وی، خو اوس چې د دغه مودې نیمایي تېره شوې او د ملګرو ملتونو سازمان او جان کری لخوا د افغانستان د ټاکنو د بندونو له ماتېدو وروسته بیا هم ټاکنیز اختلافات شته. د دولت وسلوال مخالفین هڅه کوي څو د هیواد یو شمېر ستراتیژیکې سیمې ونیسي. د کورنیو چارو وزارت د دې مطلب په څرګندولو سره وایي دوی جدي هڅې کوي څو د داسې ګامونو مخه ونیسي. اخوا یو شمېر کارپوهان وایي د ولسمشر کرزي وروستی امر چې ویلی دی د مخالفینو پر ضد له درنو وسلو کار وانخیستل شي د مخالفینو خوځښتونه به زیات کړي. په افغانستان کې اوړی تل خونړی فصل بلکې خوښۍ په نور هیوادونو کې دا بڼه بل ډول وي. ډېری کسان اوړی په افغانستان کې د جګړې وخت بولي او مخالفان هم هر هغه څه چې په واک کې لري د ناامنیو راپیدا کېدو په موخه یې کاروي او د خپلو میاشت میاشتو روزنې پایلې ازمایي. په یو میاشت کې افغانستان دوه ځله د پیچلو او ډله ییزو بریدونو شهید و، هغه هم په دوو مهمو برخو، د هلمند ولایت په سنګین ولسوالۍ او د ننګرهار ولایت په ایسرک ولسوالۍ کې. دا دواړه سیمې له پاکستان سره پر پوله پرتې دي. دا د هیچا سره د یو جنرال په صفت زما دپاره د قبول وړ نه دي چې 300 کسان یا 500 کسان یا 1000 کسان دې راشي او یو سیمه دې ناامنه او ناارامه کړي. که چیرې د 400,000 قوې په راس کې با تدبیره خلک وایي نو د 1000 کسو په مقابل کې 300,000 کسه ورول. دومره دقیق محاصره کړه، دومره دقیقه ضربه ورکړه چې د بل وخت لپاره په هر ځای کې څوک د ځان سره دا چورت ونه وي چې زه د 1000 کسو په کمیت ځم او فلانۍ سیمه ناامنه کوم. د ارګون په پیښه کې شپږ نوي تنه ملکي وګړي ووژل شو او دغې پیښې وروسته د افغانستان پر امنیتي ادارو سختې نیوکې وشوې. د دې تر څنګ د اوړي په فصل کې د هلمند ولایت پر سنګین ولسوالۍ د تراکرو په 200 کسیز برید کې 215 ملکي وګړي ووژل شو او تراکرو څو ورځې هڅه کوله چې د دغې ولسوالۍ ولکه ترلاسه کړي. در این روزهای اخیر اینا تحرکاتشان بیشتر شده و بیشتر تمرکزشان بالای او ولایاتی است یا ولسوالی هایی است که از نظر استراتژیک بسیار مهم است برشان. مثلا به طور مثال حصارک ننگرهار، این میتونه این ولسوالی یک نقطه بسیار استراتژی برای طالبان باشه و تهدید جدی با گرفتن این ولسوالی تهدید جدی متوجه سایر ولسوالی ها شود. لحاظا آنچه را که ما داشتیم و کوشش ما می بوده که حملات و دستای سزینا خونسا شود. خب په دې وروستیو کې دغو پوځیانو ته د ولسمشر کرزي لخوا امر شوی چې په خپلو عملیاتو کې د طالبانو په وړاندې درنې وسلې ونه کاروي. ډېری کسان دا کار د افغان پوځیانو د روحیې د له منځه تللو لامل بولي او د مخالفو د روحیې د لوړېدو لپاره هڅه بولي. برخورد دولت افغانستان که بسیار سیاست روشن در برابر مخالفین استفاده نکرده، هم مخالفین روحیه میته
هم مخالفین روحیه میده و هم روحیه به اصطلاح سربازای ما را یک مقدار متاسفانه تخریش میکنه. با اینکه سربازای ما قربانیشان در رباد مختلف واقعا قابل قدر است، اما در مجموع پالیسی دولت یعنی یک سیاست روشن ندارد برابر مخالفین، این تعریف دقیق نتونسته داشته باشه. دغو خلکو له کلون رئیسی جګړه او تاوتریخوالی زغملی، د هغوی یوازنۍ غوښتنه د امنیت ټینګښت او د تاوتریخوالیو له منځه تلل. هغوی وایي چې د هیواد امنیتي ځواکونو د روحیې لوړولو په موخه باید پر مخالفانو د محبت لاسونه ونه کاږل شي. دوی هغه صلاحیان استعمالوي چې هغه په دنیا کې فکر نه کوم زموږ د دولت سره خو نشته نشته، خو فکر کوم ډیرو خلکو سره باندې ډیرو دولتو سره باندې. نو ولسمشر په کوم دا خبره نه پوهیږم چې دی په کوم یوه باندې کړی اعتباد باندې کړی ده چې تاسو د دې غټو سالو وسلو نه کار مه اخلئ، هغوی چې په موږ شی کوي هغه دی کوي. باید اگر طالبا از صلاحی سنگین کار میگیرن باید افغانان کار بگیرن. لکلون رئیس په افغانستان کې ناامنی شته او د دغه کارندې له امله په سلګونو ملکي او پوځي وګړي قرباني شوي. امنیت ټینګښت د حکومت د پروګرامونو په سر کې ځای لري، خو داسې پروګرام چې وشي کولی د ستونزې ته د پای ټکی کیږدي تر اوسه نه دی لیدل شوی، او څرګنده نه ده چې د ناامنۍ لمن به تر څو راتلونکو کلونو په افغانستان کې خوروي. د کابل پولیسو یو ماشوم د سړی تښتونکو له منګلو خلاص کړ. د کابل امنیه قماندان وایي چې دا ماشوم له لسو ورځو راهیسې د څلورو سړی تښتونکو لخوا تښتول شوی و چې د پولیسو د هڅو په پایله کې آزاد شو. په همدې حال کې د دغه ماشوم کورنۍ له حکومت څخه غواړي چې د دا شان پیښو عاملینو ته سخته سزا ورکړي. دغو څلور کسانو له لسو ورځو راهیسې له خیرخانې سیمې څخه ارسلانومې ماشوم تښتولی او د هغه د خوشی کېدو په بدل کې د پیسو غوښتنه کړې وه. د کابل امنیه قمندان د دغو کسان نیول کېدل یوه ستره لاسته راوړنه بولي. اختطافچی ها د بدل رهایی از این طفلک از 3 لک شروع کردن، 3 لک دلار امریکایی هم تو آهسته آهسته آخرینش به 150,000 دلار امریکایی آمدن که نمیره بتین بچه که رها کنیم، و این بچه که در منطقه در لوگر برده بودن منطقه خوشی، و ما از همون جایی بچه که نیروهای امنیتی ما بدست آوردن. په همدې حال کې د دغه ماشوم خپلوان له حکومت څخه غواړي چې د دغه پیښې عملان په سزا ورسوي. با سعی تلاش قماندان صاحب که در اصلش با تیم کاریش با طفل ما را با امیم روز بر ما تسلیم کرد. اینا باید اشد مجازات باید محکوم شد. د کابل پولیس د هیواد له عدلي او قضایي ادارو غواړي چې له دا شان کسان سره باید جدي چلند وشي، او هغه کسان چې د هیواد د وګړو امنیت له منځه وړي باید په سزا ورسیږي. ولسمشر کرزي د اختر په ورځو کې د احترام په موخه د خپل پخواني لومړي مرستیال محمد قسیم فهیم کور ته ولاړ او د هغه له اولادونو یې لیدنه وکړه. د ولسمشرۍ پخواني لومړي مرستیال محمد قسیم فهیم د تیر کال د کا په 13مه د ورپېښې ناروغۍ له امله د 45 کلونو په عمر په کابل کې ومړ. د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی زیات شوی دی. په بلخ کې د افغانستان د آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې مسؤلین وایي چې په دې ولایت کې ثبت شوي پیښې دا ښیي چې د تاوتریخوالی په ډیرو پیښو کې د دولتي ارګانونو چارواکي ناپیژند کسان او طالبان لاس لري. د بلخ یو شمېر خبریالان په اندېښنې سره وایي چې دغه تاوتریخوالی د خبر رسولو پر وړاندې جدي خنډونه دي. د افغانستان له رسنیو د ملاتړ بنسټ د هیواد په شمال کې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالیو د عاملانو په سزا رسولو کې حکومت په ناغېړۍ تورنوي، او وایي که چیرې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالیو عاملانو ته سزا ورنه کول شي نو دا ښکارنده به زیاته شي. 7 ماه اول سال 2014 با سال 2013 در مقایسه به 50% در مقایسه به سال گذشته 50% خشونت افزایش پیدا کرده. همدې حال کې د یو شمېر سیمه ییزو رسنیو مسؤلان د رسنیو د کارکوونکو له کموالي اندېښنه لري او وایي چې د خبریالانو د ژوند د خوندیتوب نشتوالی د هغوی بله ستونزه ده چې ورسره لاس او ګریوان دي. متاسفانه در افغانستان در سالهای اخیر به ویژه در برابر خبرنگارا روی کرده بسیار ناسالمی بوده و همساله چندین خبرنگار جانشان را از دست میدن در نتیجه گزارشگری از واقعیت های اجتماعی. ترسیزی میره که اگر ما آینده های دور کمک ها و تمویل های جامعه جانی را نداشته باشیم ممکنه رسانه ها نتونن تعداد بیشتر از نار کار یا دوام بیشتر در کار خود داشته باشیم. ما از حکومت بعدی افغانستان در قسمت حمایت از خبرنگارا
ما تقاضا داریم تا ای که از خبرنگارا به شکل درست و با وجه احسن باید حمایت صورت بگیره. په بلخ ولایت کې یو شمېر خبري اعلان وایي چې په افغانستان کې د بیان ازادي د تیرو 14 کلونو مهمه لاسته راوړنه ده او هغه باید په اسانۍ سره له لاسه ورنکول شي. د خبري اعلان له حکومت څخه غواړي چې د خبري اعلانو په وړاندې له تاوتریخوالي مخنیوی وشي. اوس هم نړیوال خبرونه. د ملګرو ملتونو سازمان اسرائیل په غزې ترانګه کې د ملکی وګړو په وژلو تورنوي. د ملګرو ملتونو سازمان ویان وایي چې اسرائیل په غزې ترانګه کې د دغه سازمان پورې اړوند یو خوونځی تر برید لاندې نیولی چې د هغې په پایله کې 19 ملکی وګړي وژل شوي دي. په همدې حال کې د کابل یو شمېر اوسیدونکي پر غزې ترانګې د اسرائیلو د بریدونو دوام غندي او له نړیوالې ټولنې غواړي چې دا بریدونه بند کړي. دا د هغه مکتب ودانی ده چې د سیشن بی په سهار د اسرائیل لخوا د ټانک په توغندي وویشتل شوه. د ملګرو ملتونو سازمان وایي چې دغه سازمان په دغه ښوونځي کې بې ځای شوي کسان ځای پر ځای کړي وو. د ملګرو ملتونو سازمان ویاند وایي چې په دې پیښې کې 19 ملکي وګړي وژل شوه او له 100 زیات ټپیان شوه. د پیښې د قربانیانو یو شمېر خپلوان دا پیښه دا شان بیانوي. خلک ناست وو، یو شمېر کسان ویده وو، یو شمېر نور ویښ وو چې ناڅاپه پرې توغندی پرېووت. د ابو حسن په مدرسه کې ټول ماشومان او نارینه خپاره شوه. ولې هغوی ووژل شوه؟ هغوی څه کړي وو؟ موږ چیرته ولاړ شو؟ آیا د نتنیاهو دا کار سم دی؟ زه نه پوهیږم چې څه پیښه رامنځته شوه. زه په 1999 کال کې د دویمې نړیوال جګړې شاهد وم. د بریتانیا او آلمان ترمنځ مې هم جګړه وکړه، خو اوسنۍ جګړه له هغو سره ډېره توپیر لري. دا جګړه نه ده، زه نه پوهیږم چې نتنیاهو څه کوي. دراز د کابل ښار یو شمېر اوسیدونکي پر غزې د اسرائیلو بریدونه په کلکه غندي او له اسلامي هیوادونو نړیوال ټولنې او امریکا متحده ایالتونو غواړي چې دا جګړه بنده کړي. کشورایی که دعوای دموکراسی میکند ما به حال از وام تاسف میکنیم و امو اصلیت خود را نشان دادن که دشمنیشان با اسلام و مسلمان ها هستند. سر مسلمان ها یک ظلم و زیادتی است، باید مسلمان ها با اتفاق باشد. سر رقم کافر ها با اتفاق است، باید مسلمان ها با اتفاق باشد. جامعه جهانی خود اگه چیزی تالی را کدام اقدام نکده، روزانه کل مردم بیچاره، بیگناه، اطفال، خانهشان زیر بم میشه. باید از جامعه جهانی یک اقدام جدی را بگیره در ای باره. بعد از سالی چې په غزې ترانګ کې د جګړې د زیاتېدو په اړه راپورونه خپاره شوي، د ملګرو ملتونو سازمان چارواکي وایي چې د غزې ترانګې بې ځای شویو سره د دغه سازمان امکانات پسندوی نه دي. په غزې ترانګ کې د ملګرو ملتونو سازمان د مرستې رسونې اداره وایي چې پر غزې د اسرائیلو د بریدونو له پیله 23 ورځې وروسته د غزې د بې ځای شویو کسانو شمېر 200 تنو ته ورسېد. پر غزې ترانګې د اسرائیلو د بریدونو له پیله تر اوسه له 1150 زیات فلسطینیان وژل شوي او کابو 10000 تنه ټپیان شوي دي. شمالی کوریا ګواښ کړی چې پر امریکا متحده ایالاتونو به اتومي برید وکړي. د شمالی کوریا د پاوز قماندان وایي که چیرې امریکا د دغه هیواد ځمکنۍ بشپړتیا ته خطر پیښ کړي، پینګ یونګ به سپینه ماڼۍ او پنټاګون په بالستیک اتومي توغندي په نښه کړي. د شمالی کوریا دا چارواکي امریکا د کوریا په ټاپو وزمه کې د تاوتریخوالو په رامنځته کولو تورنوي. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. حکومت په تیرو 12 کلونو کې نه دی توانېدلی څو د استوګنې په برخه کې لرې پانګونې جوړې کړي. یو شمېر اقتصادي کارپوهان د دې مطلب په څرګندونو سره وایي چې باید د استوګنې برخې ته ډېره پاملرنه وشي. اخوا یو شمېر کابل ښاریان له حکومته غواړي څو په دې برخه کې د خلکو ستونزې هوارې کړي. که څه هم چې په وروستیو کلونو کې د خصوصي برخې لخوا د یو شمېر کارګوټو جوړېدل او همدارنګه د حکومت لخوا د یو شمېر استوګنې د پروژو عملي کولو د استوګنې د کورونو په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا زیاته کړې وه، خو د یو مناسب تګلارې نشتوالی چې وکولی شي په دې برخه کې د پانګونې خوندیتوب رامنځته کړي، همدارنګه په اوږدو پورونو د کورونو د ورکړې د اسانتیاو نشتوالی ستونزې راپیدا کړي.
بعضی از افرادی که خواهان سرمایه‌گذاری هستند اونا هم سرمایه‌گذاری نکنه و کسایی که حتی خواهان خرید خانه هستند نسبت عدم موجودیت امو تسهیلاتی که مثلا به شکل اقساط باشه یا به شکل ازی باشه که اینا یک چیز را مثلا گروی میمانن به اینا در مقابلشان خانه و اینا به دست میارن این وجود نداره. خواهد این سجما اپارتمون دیداری مسئولان وی چی یوش میر کسان تا چه دا خواجه رواش با کارگوٹ که کور نور کرشوی دا خپل پرون پور کرده که نغیری کوی. آرزو داریم که اقساط خودنا تاویل بکنن و با بعض آنها ما مراعات کردیم. حتی المقدور کوشش کردیم که اپارتمانشان مسترد نشه و اونا برازا مهلت دادیم که پول پیدا کنن و اقساط خود تاویل کنن. کس همچه پتی رو کلو که یو شمیر پانگوالو په هواد که ده استوگنه ده کورونو په برخ که پانگوانی کردی خویل که چه ده خلکو آرتی و تپلی دو ده پانگوانی دیره کمی دی. اوز هم یو سپورتی خبر. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله په استرالیا کې د کرکټ د 2015 میلادي کال د نړیوالو سیالیو لپاره تابعیا ونیسي. د کرکټ بورډ چارواکي وایي د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د کرکټ د نړیوالې شورا په مرسته د یاد شورا له یو شمېر غړو سره دوستانه سیالۍ کوي. دا سیالۍ به تر راتلونکو دوو میاشتو په استرالیا او نوي زیلاند کې ترسره شي. د کرکټ نړیواله شورا د سیالۍ د 2015 میلادي کال نړیوال جام سیالۍ ته د افغانستان د لوبډلې په چمتوالي کې اغېزمن ویلي او وایي چې دا دوستانه لوبې کولی شي د لوبډلو وړتیاوې او تجربې زیاتې کړي. دا لوبډله د یو بل په وړاندې پیاوړي پروګرامونه لري او موږ د نوي زیلاند او استرالیا د کرکټ له بوردونو څخه مننه کوو چې له موږ سره یې د دغو سیالیو په ترسره کېدو کې مرسته وکړه. این طبیعی است که وقتی که ما در یک جای میریم و با مسابقه های بیخی کلان مثل جام جهانی باید آمادگی در پالوی آمادگی باید کتی اقلیم جوان ها باید بلد شود، کتی همی پیچ یا میدان ها جوان ها بلد شود واقعا خیلی مهم است. خاقل مراد ده هواد کرکت میل لوب دل تعدادشان لوب ترسر کول دین غیزمن بولی. شش هفت ماه پیش این پلان ما شما جور کرد، ما کتی ICC یک جای جور کردیم تا تیم های مثل افغانستان و ایرلند و اسکاتلند که تیم های محلی شان ظرف سازی شوند و در این وقت ما تیم خود ارزیابی بکنیم که در کدام حالت کدام جای است که هنوز هم ظرف سازی کار داره که در اوج از مربیای ما سر از کار بکنه. د 2015 میلادي کال کرکټ نړیوال جام سیالۍ د نړۍ د 14 هیوادونو په ګډون ترسره کیږي چې افغانستان به له بنګلادیش، سریلانکا، انګلستان، سکاتلند، نوی زیلاند او استرالیا سره لوبه وکړي. دلندونکو زموږ د نن شپې خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا د خدای په امان.